دلو بده دنیا نه خبر شاملو چې پیښور کې د زلمی سکول لیگ فائنل کې پیښور بلو مالکانت یلو ته ماتې ورکولو سره د لیگ چمپیون جوړ شوی. فائنل مقابلې نه د وزیر اعلی په شمول ګڼ شمېر خلکو خوندونه واغستل. حیات آباد سپورټس کمپلیکس کې لوبیدلی فائنل میچ کې ټاس ګټلو وروسته پیښور بلو لومبی بیټنګ وکړو او په مقرره شل ورونو کې 104 نوي رنزونه وکړل چې پکې عامر 104 او حضرت علي 105 رنزونو سره غوره بیټنګ وکړو. د هدف په جواب کې د ملکان یلو پوره ټیم په 102 رنزونو اوټ شول. دا شان پیښور بلو 1 رن سره میچ او لیگ په خپل نوم کړو. د پیښور ټیم کپتان په کامیابی د خوشحالۍ څرګندونه وکړه. نو د ملکان ټیم کپتان د میچ بیلل خپله بدقسمتي وګرځوله او ویل چې مستقبل کې به سخت مهنت سره ټرافي په خپل نوم کوي. موږ د ګورنمنټ شهید عمر هایر سیکنډري سکول نمبر 1 400 سره تعلق ساتو. دا غزه ټول سټوډنټان او په خپل وخت واری مهنت باندې دلته راغلي او څلورم کالم دی چې تیراله د مرتبه راکړي. ما چې نه هغه کټ سوا شو درې رنز مې ورکړل. ډېر زیات خوشحاله یم. بس که قسمت خبرې دي یو خامخج دو بجه ګړو شي یو برارتی نو بس دی چې موږ دغه موبایل او دغه دومره مخکې رالو ماشاءالله داسې اولنی پی اولنی ځلو هلته موږ ته نه څه ګرون نشته داسې خاص داسې نه راته څه فیسلټي شته نه اکیډمي شته نه څه بل څه شته او بس د خوړ ګیم د غم کړو بس در ووتو. په دې موقع د تعلیم صوبایي وزیر محمد عاطف خان وویل چې ځوانانو ته د تعلیم سره سره د لوبو سهولتونه ورکول د هغوی ترجیح ده. بیسیک مقصد د دې دا دی چې موږ په ماشومانو کې د تعلیم سره سره سپورټس هم ډیولپ کو او پاغې کې مکمل یو وی آف لایف دی. دا سپورټس یوازې یو میچ نه دی، دا ټیم چې څنګه لوبه کوي یو ځای یو بل سره ټیم پلیئر ځي بیا چې هغې ګټي بیا بیلي بیا د برداشت ماده بیا د ګټلو دپاره کوشش. نو مطلب دا دی چې یو پوره ټریننګ دی. د فائنل میچ کتلو لا په ګڼ شمېر کې د سکولونو او کالجونو طالب علمانو د ګراوند مخه وکړه او د میچ نه یې خوندونه واخیستل. د کیمرامین سید کبیر علی شاه سره محمد ارشاد، مشرق ټی وی، پېښور.